نمینه ټی وی چینل درنو غوډون کو سلام ستړي مشي وخت مو خیر ده دې سات خبري ټول کته محرک لای کوم زمينه افغانيم متقوی ازبکستان د تړون مطابق افغانستان ته برېښنا ورکړي افغانستان کې د برېښنا د بيساري پرچاوي سره هم مهاله د بهرنی چارو وزارت سرپرست وزیر د ازبکستان له حکومت څخه وغوښتل چې افغانستان ته د لاسلیک شوي تړون له مخې برېښنا ورکړي دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د برېښنا شرکت د روانې جنوري میاشتې پر لومړۍ نیټه له ازبکستان سره د 2023 میلادي کال لپاره د وارداتي برېښنا د تړون د تمدید خبر ورکړ د بهرنیو چارو وزارت نن په کابل کې د کرنیزو محصولاتو پراختیایي صندوق د پرانیستې غونډې کې وویل چې ازبکستان د نوي تړون له مخې افغانستان ته څه باندې 400 میګاواټه برېښنا ورکولو ژمنه کړې وه متقي د نیوکې په بڼه وویل چې ازبکستان د ژمي په دې یخو شپو ورځو کې پر افغانستان خپله برېښنا قطع کړې ده نوموړي زیاته کړه چې د ګاونډیتوب او ورورولۍ تقاضا په سختو حالاتو کې یو بل ته لاس ورکول دي او د ازبکستان له حکومت څخه یې وغوښتل چې افغانستان ته د لاسلیک شوي تړون له مخې برېښنا ورکړي د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی وایي که ترکمنستان افغانستان پاکستان او هند وړاندیز وکړي نو روسیه به هم په ټاپي پروژه کې ګډون وکړي ټاپي د ترکمنستان افغانستان پاکستان او هند ترمنځ د ګازو نلیکې غځولو پروژه ده د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړی استازی زمیر کابلوف د روسیې له څلېرویشت ټلویزیون شبکې سره په مرکه کې ویلي چې د دغې پروژې شریکان ترکمنستان افغانستان پاکستان او هند که وړاندیز وکړي نو روسیه به هم په دې پروژه کې ګډون وکړي پښتون ژغورنې غورځنګ یا پی ټی ایم د جنوري پر 22مه په کراچۍ کې د افغانانو او پښتنو د ستونزو د قومي اسمبلی د غړي علي وزیر د بند پر ضد مظاهره کړې ده افغان کډوالو د پاکستان پلازمینه کې له دغه هېواده د افغان کډوالو د ایستلو په غبرګون کې لاریون کړی د افغان کډوالو په ګډون د افغانستان د مدني ټولنې یو شمېر غړو په دغه هېواد کې لاریون کړی او د پاکستان له حکومته یې غوښتي چې له دې هېواده د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ ودروي خامه پریس ته د لاریونونو یوه رالیږل شوې ویډیو کې ښکاري چې یو شمېر مېرمنې پرون شنبه د مرغومې 13مه د پاکستان په پلازمینه اسلام آباد کې راټولې شوې او د پاکستان له حکومته یې غوښتي چې افغان کډوال له دې هېواده ونه باسي دغو لاریون کوونکو زیاته کړه چې دوی په خپله خوښه له هېواد نه نه دي وتلي بلکې د زده کړو او کار شرایطو او محدودیتونو له هېواده وتلو ته اړ کړي دي دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په پاکستان کې د افغان کډوالو د ځورولو او له هغه هېواده د دوی د شړلو لړۍ زیاته شوې او د پاکستان د حکومت دغه اقدام له پراخو غبرګونونو سره مخ شوی دی له لاریون کوونکو څخه یوې مېرمنې ویلي د پاکستان حکومت باید افغان کډوال ونه شړي ځکه چې په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د بندیزونو سره سره نشي کولی بیرته هېواد ته ستانه شي او له نړیوالې ټولنې یې وغوښتل چې په افغانستان کې د ښځو وضعیت ته پاملرنه وکړي د بایډن په کور کې شپږ نور محرم اسناد موندل شوي د امریکا د ولسمشر جو بایډن وکیل باب باویر وایي د امریکا د عدلي وزارت پلټون کې د لاور کې د ولسمشر جو بایډن کور کې د 14 ساعته پلټونو پر مهال شپږ نور محرم اسناد موندلي دي دغو موندل شوو اسنادو کې ځینې د بایډن د سناتوري او نور باراک اوباما سره د مرستیالۍ ولسمشرۍ په د مهال دي د بایور په وینا دغو اسنادو کې ځینې شخصي په لاس لیکل شوي یادښتونه او نور توکي شامل دي باویور یوه اعلامیه کې ویلي چې ولسمشر جو بایډن عدلي وزارت ته د مرستیالۍ ولسمشرۍ د مهال په احتمالي محرمو موادو پسې د ده د ټول کور د پلټلو بشپړه زمینه برابره کړې وه دا لا روښانه نه ده چې بایډن دا اسناد د څه لپاره ځان سره ساتلي وه د اوکران پوځ وایي روسي ځواکونو په بخموت کې خپلو پرمختګونو ته دوام ورکړی دی د اوکران پوځ وایي روسي ځواکونو په ستراتیژیک ښار بخموت کې خپلو پرمختګونو ته دوام ورکړی او په پراخه پیمانه هوایی حملې کوي د اوکران د وسلوالو ځواکونو لوی درستیز وایي پرون شنبه پر بخموت ښار د 22 هوایی حملو د میزایلو د یوې حملې او د توپونو د 55 ډزو راپورونه ورکړل شوي دي د اوکران پوځ نن یکشنبه ویلي د کامیکازا په نوم د بی پیلوټه انتحاري الوتکو او د میزایلو حملې د اوکراین د ټولو ساحو لپاره لا هم خطر ګڼل کیږي د اوکراین په دونباس کې بخموت ښار ته نږدې چې له اونیو راهیسې په کې سختې جګړې روانې دي روسي ځواکونو هوایي حملې زیاتې کړې دي خو د اوکراین پوځ په خپله اعلامیه کې ویلي د اوکراین په نورو ساحو کې روسي ځواکونه ځانونه په دفاع بوخت کړي دي څه باندې 12 میاشتې کېږي چې روسیې پر اوکراین غیر موجي یرغل کړی او په دې موده کې جګړه پر شمال ختیځ ښار بخموت متمرکزه ده هلمند کې یو پانګوال په 15 میلیونو افغانیو د پنبې فابریکه جوړه کړه د هلمند په مرکز لښکرګاه کې د 15 میلیونو افغانیو په پانګونه د پنبې یوه فابریکه پرانستل شوه چې د ځایي چارواکو په وینا
په یو ساعت کې د 3 ټنه پنبې تولیدولو وړتیا لري. دغه فابریکه د لښکرګاه ښار اړوند په بولان سیمه کې جوړه شوې چې د پرانیستې په مراسمو کې یو شمېر چارواکو او صنعتکارانو ګډون کړی و. یاده فابریکه د 15 میلیونه افغانیو په پانګونه د 3 میاشتو په موده کې جوړه شوې چې شاوخوا 200 کسانو ته پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې ده. دغه فابریکه په ساعت کې د 3 ټنه دانهدارې پنبې تولید وړتیا لري چې تر څنګ یې غوړي، کنجاړه او صابون هم تولیدوي. د هلمند د صنعت او سوداګرۍ ټولنې مشر غلام یحیی پښتون وویل اوس مهال په دغه ولایت کې شاوخوا 140 فابریکې فعالې دي چې 3500 کسانو ته پکې د کار زمینه برابره شوې ده. د هلمند اوسیدونکي هم د دغه ډول فابریکې جوړول مهم اړتیا بولي او د ډیرېدو غوښتنه یې کوي. سومالیا کې د امریکا په هوایي برید کې د الشباب 30 جنګیالي وژل شوي. په افریقا کې د امریکا د پوځ قومندانۍ ویلي د سومالیا په مرکزي برخه کې د امریکایي ځواکونو په هوایي برید کې د الشباب د وسلوالې ډلې تقریبا 30 جنګیالي وژل شوي. د پوځ په اعلامیه کې ویل شوي چې برید په داسې ځای کې شوی چې د سومالیا د پوځ او الشباب وسلوالو ترمنځ سختې نښتې پکې شوي. د امریکا پوځ د عملیات د خپل ځان ټولیزه دفاع بللې او ویلي دي د عملیات د پایتخت موګادیشو څخه تقریبا 260 کیلومتره لرې شمال خواته په داسې ځای کې وشول چې د الشباب څه باندې 100 وسلوالو د سومالیا په ملي امنیتي ځواکونو برید کړی و. په اعلامیه کې همدارنګه ویل شوي چې په دې هوایي برید کې هیڅ کوم ملکي وګړي ته مرګ ژوبله نه ده اوښتې او دا چې په دې برید کې د الشباب 3 موټر هم تباه شوي. برید د ګالکات په ښار ګوټي کې شوی دی. د الشباب وسلوالو د امریکا د هوایي برید څخه وړاندې په دې سیمه کې د سومالیا د پوځ په اډې برید کړی و او لږ تر لږه 8 سرتیري یې وژلي و. د امریکا لاس انجلس ښار ته نږدې یو بریدګر 10 کسان وژلي. امریکایي رسنۍ وایي د کلفورنیا ایالت په مونتیری پارک کې د ډزو له امله لږ تر لږه 10 کسان وژل شوي او ګڼ نور ژوبل دي. مونتیری پارک د لاس انجلس د ختیځ شاوخوا 14 کیلومتری کې پروت دی. پولیس وایي ډزې د ښار یو سوداګریز ځای کې وشوې. تر دې پیښې لږ مخکې په مونتیری پارک کې زرګونه کسان د نوي لمریز کال جشن کې ګډون لپاره راټول شوي و. ځایي پولیسو ویلي دا ډزې یو سړي کړي او وروسته د پیښې له ځایه تښتېدلی. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځایه و. تر بیا خدای په امان. خیر شېبې.